Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Assalamu alaikum students. Zam Dr. Ghulam Ahad او نن چې زما کوم ټاپک دی نو هغه دی چې why actual yield always less than theoretical yield. چې actual yield چې دی دا مونږ ته د theoretical yield نه همیشه کم ولې راځي. زیاتره ریاکشن چې کله مونږ وکړو نو هغه نه بعد چې کوم دی مونږ کله د خپل product comparison د theoretically یا د calculated amount سره وکړو نو زموږ سره actual amount چې دی دا څه کم راغلی وي as compared to theoretical yield. دا اماونت ولی کم راځي ریزن سری وجوهات سری زو هغه سایت ته مختلف ریزن دی سټوډنټ چې دا غي په وجه باندې ایکچوال ییلډ چې دی هغه د تھیوریټیکل ییلډ نه کم راځي. کوم دی نمبر 1 اول دی ریورسیبل ریاکشن. چې کله مونږه یو کیمیکل ریاکشن کوو لیب کې کوو مونږه ایکسپریمنٹ کوو نو زموږ سره ځینې ریاکشن داسې وي چې هغه کمپلیټلی मतलब irreversible نه دا ریاکشن کمپلیټ کیږي نه بلکې دا ریاکشن سوي دا ریاکشن نه پروسیډ کیږي 100%. کله کله موږ یو ریاکشن ولګاو نو دا 100% چې کم دی نه پروسیډ کیږي. دا دې مطلب دا دی چې دا ریورسیبل ریاکشن دی او چې کله یو ریاکشن ریورسیبل فارم کې وو دا دې مطلب دا دی چې دا تبتا تا ییلډ چې دی ایکچوال ییلډ دا وتا تا 100% نه حاصلېږي. ریزن نمبر 1. Now reason number 2 دا دی چې side reaction. کله نا کله مونږ یو ریاکشن ولګاو او مونږ وایو چې کله دا ریاکټنټس ریاکشن وکړي نو زموږ سره به دا پروډکټ حاصلېږي. نو څه چل وشي sometimes side product obtained. کله کله داسې وشي چې زموږ ټارګټ دا وي چې مونږ به ټارګټ پروډکټ حاصلو. مونږ وایو چې په ریزلټ کې به ټارګټ پروډکټ حاصلېږي. ټول سټوډنټ همیشه چې کله یو کیمیکل ریاکشن کیږي نو ایکسپیکټډ دا وي چې تاسو سره ټارګټ پروډکټ حاصلېږي. ټارګټ پروډکټ هغه دی چې کوم پروډکټ تاسو درکار وي خو کله کله داسې هم وشي چې سایډ پروډکټ حاصل شي. سایډ پروډکټ ولې حاصلېږي دا به خپل ریزن دی. نو چې کله په یو ریاکشن کې سایډ پروډکټ حاصل شو او نو په دغه سایډ پروډکټ د اصلي دوه سره بستا ټارګټ چې کوم پروډکټ دی ستاسو ټارګټ کم اماونت دی دغه اماونت به همیشه به سکیږي دا په لیس اماونت کې حاصلېږي. نو سیکنډ ریزن دا شو چې کله هم سایډ ریاکشن وشو مطلب د ټارګټ پروډکټ سره سایډ پروډکټ ایکسترا پروډکټ حاصل شو نو اماونت بستا سره دی دا بستا کم راځي. ناو ریزن نمبر 3 ریکوری اف پروډکټ. ریکوری اف پروډکټ دا دی چې اټ از ډیفیکلټ ټو obtain complete product from reaction. کله کله دا چې وشي موږ یو ریاکشن ولګاو او په دې ریاکشن په ریزلټ کې چې کوم پروډکټ حاصل شي نو په دې کوم میډیا کې چې موږ دا ریاکشن لګولې ده دغه میډیا نه دغه پروډکټ 100% حاصل نشي. کمپلیټ اماونت او د دې پروډکټ چې تا کوم تیار کړی دی تا کوم جوړ کو دا ته نشي حاصلولی او چې کله دغه اماونت ته حاصل نکو حاصلولی هم شي او چې کله ته زما پروډکټ کم رالی نو د دې مطلب دا وي چې تاسو سره کوم د پروډکټ ریکوري دا ریکوري ته ایگزیکټلی نه لګړي. وجوهات مختلف دي لیکن تا پروډکټ 100% حاصل نکو د میډیا نه د ریاکشن پر ریزلټ کې د دې وجه باندې ستا ټارګټ پروډکټ څه شو دا تاسو په کم مقدار کې ملاو شو. نمبر 4 میکینیکل لاز. This is very important. میکینیکل لاز تاسو سره چې کله ته مختلف ټیکنیکس استعمالې د سره لپاره د دې لپاره چې ما پروډکټ حاصل شي. تا یو کیمیکل ریاکشن په لیبارټری کې ولګاو ورته د کیمیکل ریاکشن د پیوریفیکیشن لپاره مختلف میتھډ مختلف ټیکنیکس چې کوم دی هغه اپناوي مختلف ټیکنیکس چې دي هغه تا یوز کوي. پاره کې کم ټیکنیکس دي پاره کې فلټریشن دی پاره کې ریکرسټلایزیشن کیږي پاره کې ډسټیلیشن کیږي ډیفرنٹ ټیکنیکس چې دي هغه کیږي. نو چې کله ته فلټریشن کې نوستانه مطلب سب پروډکټ چې دی هغه اماونت ستانه لاج شي وجه دا چې سکیلفول له مطلب فلټریشن په صحیح طریقه باندې ولکې یا د ریکرسټلایزیشن کې کرسټل حاصلې نو دا کرسټل تاسو سره 100% حاصل نشي. نو دا څه قسمه پوینټ موږ ویل شو کیمیکل لا پراپرلی چې کوم دی ته فلټریشن ولکې پراپرلی ته کرسټلایزیشن ولکې یا مطلب ته واشینګ ولکې یا ته ډرایینګ چې کوم دی نو هغه پراپرلی ولکې نو په دې وجه باندې تاسو سره چې کوم اماونت حاصل شو دا اماونت به همیشه سوي
دا په کم مقدار. ریزن نمبر 5 دا دی چې ریاکشن کنډیشن. کله چې مونږ یو کیمیکل ریاکشن لګولې وي یا مونږ یو کیمیکل ریاکشن کوو، یو ایکسپریمنٹ کوو، یو پریکټیکل ورک کوو، نو چې کوم ریاکشن کنډیشن دی هغه څه دي not carried out properly may affect the amount of product. مطلب ته یو ریاکشن کې په دې کې ستاسو ریاکشن کنډیشن دی. ریاکشن کنډیشن کم دی، ټمپریچر دی، پریشر دی، کیټالیسٹ دی وغیرہ وغیرہ. ته یو چیز هیټ کې هغه ته پراپرلی هیټ نه کې، ته په دغه ټایم کې چې کوم دی نو کیټالیسٹ استعمال دا کیټالیسٹ چې کوم دی په صحیح طریقه استعمال نه کې. نو چې کله ستاسو سره د ریاکشن کنډیشن کلیر نه و نو په دې وجه باندې هم ستاسو چې دا کم اماونټ حاصلېږي، کم پروډکټ حاصلېږي، دغه پروډکټ هم کم راتلی شي د تھیوریټیکل ییلډ. ریزن نمبر 6 دا دی امپیور سبسټانسز. سټوډنټس کله کله داسې هم وشي چې موږ ریاکشن لګوو، موږ دوه ریاکټنټ وایي چې موږ به دا دوه ریاکټنټ ته یو بل سره کمباین کوو، میلاوو، او د دې په ریزلټ کې زموږ سره چې کوم پروډکټ جوړیږي هغه به په دونه اماونټ کې جوړیږي. خو هغې کې یو پوینټ دا راشي چې دلته دا کم سبسټانسز ته استعمالې، دا کم ریاکټنټس ته استعمالې، دا کم کمپاوند چې ته استعمالې، دغه کمپاوند د مخکې نه سوي دا په ام پیور فارم کې وي. نو چې کله دی په خپله باندې ام پیور دی او تا ته کوم پروډکټ درکوي نو دغه پروډکټ خو تا ته کمپلیټ پروډکټ نشي درکولی، ځکه چې امپیورټیز خو خامخا به ته د دې پروډکټ نه لرکې او په دې طریقو کې بای واشینګ، بای فلټریشن، بای ریکرسټلایزیشن ایټسټرا. نو په دې طریقې وجه باندې هم ستاسو سره د پروډکټ اماونټ چې دی هغه لیس دین راتلی شي تھیوریټیکل ییلډ. بل زموږ سره ریزن نمبر 7 دا دی چې انسکلډ پرسن. یو سټوډنټ لګیا دی، یو کس لګیا دی، د په لیب کې ریاکشن لګوي، د ایکسپریمنٹ کوي، لیکن د سره د ایکسپریمنٹ سکلز نشته دی. دته دا پته نشته دی چې آیا واشینګ څنګه کیږي، آیا کیلکولیشن څنګه کیږي، ریاکشن مسله کوم څنګه، ریاکشن کنډیشن به څنګه یوز کوما. پراپرلی دا کس ټرین نه دی، دته سره سکلز نشته دی، پوهه ورسره نشته دی. د ریاکشن وکړو لیکن افټر ریاکشن د سره چې کم اماونټ حاصلېږي، کم مقدار حاصلېږي، کم ییلډ حاصلېږي، دا کم ییلډ چې دا خو چونکې ایکچوال ییلډ دی نو دا ایکچوال ییلډ به همیشه لیس حاصلېږي ایز کمپیر ټو تھیوریټیکل ییلډ. بیا زموږ سره نمبر 8 راځي مس کیلکولیشن. ریزن نمبر 8 دا دی سټوډنټ مس کیلکولیشن. مس کیلکولیشن دا دی چې یو کس د ریاکشنو لګېدو نه مخکې د کیلکولیشن دی، چونکې موږ اسټیوکایمټریک کیلکولیشن ویلي دي، سټیشومټري موږ ویلې ده، او په سټیشومټري کې موږ دا ویلو چې کله ته یو ریاکشن لګوي نو د هغې لپاره سټیشومټري چې دی یا سټیشومټریک کیلکولیشن چې دی دا انتهایي ضروري. دا به کېږي څنګه، دا زموږ سره په لیکچر کې شوي دي مخکې دي. خو چې ته کله د دغې کس فل کنټرول نشته، کمانډ یې نشته دی په سټیشومټریک کیلکولیشن باندې، دی په کیلکولیشن پوهېږي نه چې آیا زه به دا یو ریاکټنټ په څومره اماونټ کې حلمه، دا بل ریاکټنټ په څومره اماونټ کې حلمه، د دې نه به ما ته پروډکټ څومره حاصلېږي. دی په دې کیلکولیشن کې مسټیکس وکړي، او چې کله دی مسټیک وکړي نو دغه مسټیکس د وجې نه چې کوم دی نو دا اماونټ څه شي په هغې باندې اثر وغورځېږي او کم ییلډ چې حاصلېږي نو هغه کم مقدار کې حاصل شي. دې نه علاوه نور ریزن سټوډنټ هم شته دی، لیکن دا چند ریزن ما تاسو سره ډسکس کړه چونکې دا کوېسچن انتهایي امپورټنټ دی. اکثر تپوس په پریکټیکل کې هم کېږي، وایوا کې هم کېږي، ایگزام کې هم راتلی شي چې ایکچوال ییلډ چې دی دا د تھیوریټیکل ییلډ نه ولې کم راځي، ولې چې کم دی نو دا په لیس اماونټ کې راځي. د هغې دا ډفرنټ ریزن چې کوم دي ما تاسو ته ایکسپلین کړي دي، تاسو چې کوم دی نو سکرین شاټ هم اخیستی شئ چې تاسو ته کلیر هم شي. ما پوینټس لیکلي دي، پوینټس تاسو چې دی نو بیا ایکسپلین کولی هم شئ، ډسکس کولی هم شئ. نو دا زموږ سره نننی لاست ټاپک د دې چپټر. انشاءالله سټوډنټ موږ به د دې سره چې دی نو ایکسرسایز به هم موږ ایکسپلین کوو چې په هغې کې کوم ایم سی کیو دي، په هغې کې کوم شارټ کوېسچن دي. کوشش کوو انشاءالله چې په نیکسټ ویډیو کې موږ ایکسرسایز طرف ته لاړ شو. که تاسو چینل نوي سبسکرایب کړی نو دا چینل سبسکرایب کړئ چې تاسو ته نوي ویډیوز په ټایم باندې حاصلېږي. انشاءالله نیکسټ ویډیو کې به یو ځل بیا حاضرېږم. هغه وخته پورې اجازت غواړم. د الله امان.